امام ابو حنیفه د مرګ نه 3 ورځې مخکې مسح په جرابو وکړه. امام ابو حنیفه د خپل خبرې نه رجوع کوي کمې نه چې ګنې جرابو به هغه پسله مسح کوي چې ګنې لاندې او به دا خبره یې پرېښوده روز د هر باطل په سترګو کې خنجر یې زمونږ شیخان ته هر یو فرعونی لرا سقر یې زمونږ شیخا ته هر یو فرعونی لرا سقر یې زمونږ شیخا لړزول د باطل د شجاعت نه د قربان شم لړزول د باطل د شجاعت نه د قربان شم. امت کې یو څوک هم داسې نشته چې جرابو په مسح نه یې قایل سوا د شیعګانو. شیعګان نه مسح په جرابو مني او نه مسح په موضوع باندې مني. خاص کر امام ابو حنیفه رحمه الله امام ترمذی داغر شاګر ابو مقاتل نه نقل کوي چې هغه وایي امام ابو حنیفه د مرګ نه 3 ورځې مخکې مسح په جرابو وکړه او غیر مجلدینو او غیر سخینه نه غیر نو ته بر سرمنوا او نو ته لاندې نو چاته ته پوسو کې دا دې څنګه چلو ول دا می قصدن دا کارو ولې قصدن د شکاو نو ته بر سرمنوا نو ته ویل عمدن سناد د دې د وجنه البدائع والصنائع نحم صفحه والجزء کی وی فدل على رجوعه. امام ابو حنیفه د خپل خبرې نه رجوع کوي کمې نه چې ګنې جرابو به هغه پسله مسح کوي چې ګنې لاندې او به دا خبره یې پرېښوده روز. دا یو مسله ده اجماعي مسله ده موضوع باندې مسح کول اجماعي مسله او ځینې صحابو ته دا خبره نه ورسېدلې دا مسح علی الخفین. دا غي د وجنه ځنې شیخ الاسلام وي ځنې صحابه په موضوع باندې مسح نه کوله. دا مسله د مسح د سي پټه غونډه ده ظاهر سره د انزلو سره لګ مقابل کېدل. د دې د وجنه ځنې صحابه او ځنې تابعینو د مسح علی الخفین نه هم انکار کړی دی. خو چار کله بل جانب ته صحیح دلایل احادیث تلل د دې د وجنه اهل سنت والجماعت وی چې د اهل سنت والجماعت یو څو نخري تفضیل الشیخین یو بدا معنی لګ شیخینو یعنی ابو بکر او عمر فضیلت بمانه یو او حب الختنین د رسول الله د دوه زمانو سبمینه کې عثمان او علی او دریم مسبکه علی الخفیر دا به جایز ګڼل. مسح په موضوع باندې جایز غني او خطابی ویلی سي ابن المنذر هم دا وی د شیعاګانو په خلاف باندې په موضوع باندې مسح جایز غني لا ځنې وخت کې ځنې سنت باندې ثواب ډیر زیات کی اگر چې هغه سنت د رخصت په درجه کې لکه دې ذکر چې کله ته مسح په موضوع کې کړه شیعاګان په دې باندې خپکیږي نو دا غي د خپکولو لپاره به مسح په موضوع ثواب به ته زکه زیات ملاویږي. او د دې په حکم کې جرابي هم دي زکه د محمد رسول الله نه سلور احادیث او د اصحاب محمد نه تقریبا اتلس آثار په دې نقل دي. او انس یو ځلې صحیح اثر دی راغی دولابی په الاسماء والکنا کې راوړی مسح په جراب وکړه نو چا ورته ویل دا دې څه چلو کو نو هغه ورته ویلې هما خفانې ولکنهما من صوب. دا خو موزیدی کنه خو صرف دومره ده چې د وړۍ نه جوړي په موضوع کې خدا تعریف نه دی ضرور چې کنه خامخا د سرمنې نه به جوړي. د دې د وجه نه ځان کوی کپنې خبره هر حدیث چې د خفین په باره کې راغلی هغه حدیث ته د موضوع په جرابو په باره کې شی ویلی ولی زکات صحابي د رسول الله د سیوی دا جراب موزیدی صرف دومره چې د وړۍ نه جوړي ده. بعضی خلک جاهلی یا متجاهلی ځان په زور جاهله کړي یره وای دی باب کې صحیح حدیث دا د خفین او حدیث ټول د جراب حدیث دي کړه ځکه صحابي د رسول الله نه تخنه پی هغه وی صرف فرق دار چې دا د وړۍ نه جوړي. نو دا خو شیخ الاسلام وای معنی نشي کړي سر مخکې زمانہ کې به یو شان سرمنه وا و زمانہ کې بل شان سرمنه مخکې زمانہ کې یو شان جوړېدل و زمانہ کې بل شان جوړي
دا معنی نشي کې اصل کې مقصد د اسلام مقصد د ایمان چې دی د قرآن او د حدیث د احکامو مقصد تخفیف دی اسانتیا ده وارجلکم الی الکعبین یو عالم ته یو سړی راغی امام شعبی ته ناشنا غونته خبره ویل د کله کله د چلو کما چار سوین ما خو زما به هم شکی چې دا زې مې کنه نه وی بیا پاودا سره شروع زسي چلو کنه هغه ته ویل ویل بس تا ته مونږ معاف دی او سړی هم حیرانه چې دا یې راته ویل ویل معاف د تذکرې چې ته یو کار وکې او ته بیا هم د شکی وهم دی کا نو لیوانه یې کنه او لیوانو ته الله مونږ معاف کړی دا یاد ساته چې ستا په یو حدیث کې شک راځي ستا د یو صحابي په عمل کې یو صحابي نه او د ډیرو صحابهونو نه کړی ستا وې زله نه غواړي ته وې چې یاره زما یې زله نه غواړي چې ستا یې زله نه غواړي نو کومه معلومیږي دا چې لیوانه یې وي بیا ته دین معاف دی وي قلاره کې نه وي نه چې یو خبره په دین په صحیح حدیثو کې راشي صحابه کرام زمنګ نه ډیر محتاط په دین چې دا غین یو خبره دی یو نه او د ډیرو نه امام ابو داود خپل کتاب کې د نه صحابهونو دا عمل نقل کړي او نور علماء په دې باندې مستقل کتابونه جمال الدین قاسمی رحمه الله په بار د مسح د جوربینو کې مستقل کتاب